وقال فرعون او وی فرعون ذرونی پریدی مالرا اقتل موسیٰ چه وجن موسیٰ علیہ السلام ولیدو ربه او دی بلی دی اخپل رب لرا انی اخافو ان یبدل دینکم یقینا زیاری کما دا چه بدل بکی دین ستاسو او ان یظهر فی الارض الفساد یا خکارا بکی پزمکا کی خور بکی پزمکا کی فساد لرا وقال موسیٰ وی موسیٰ علیہ السلام انی عوذت بربی وربکم یقینا ز پناه غواړم پر رب زما او پر رب ستاسو باندې من کل متکبر دار یو تکبر کوونکی نه لا یؤمنو چې ایمان نه راوړي بیوم الحساب پر ورځ د حساب